ځان له خدا خبره ټیک ده بارون کم الله دے مشکل کو شام اللہ دے صحتم اللہ ورکی جندم اللہ ورکی مرضم اللہ بیائی صحتم اللہ ورکی طول کان اللہ کی خدا مانا کہ دا دے الہ مانا دا ندا دا معبود دا غلط دا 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 طول متکلمینو دا محدثینو دا مفسرینو دا اہل لغتو اور دا طول چی دینو دا تغلیط تے اور دا دی تمام مثال ویلو آج سڑی چکم دے دا جی سر جمک ہو رہا نگاہ دار ہمارا زراہ خطا حتی در گزارو ثواب ہم نے ماں دا شیر مانا دے کولا کہ پلار اتلمن عمار میں اولی دو نو گزار میں پہ اوکو نو گزار میں خطا شو خو ثواب میں اوشو دا خبرزان لٹک دا کنا ٹک دا کنا کہ پمار گزار اکی او خطا ثواب دے اوشو خود شیر خدا مانا نہ دا کنا دا دی دا غسی مثال خاجی والذین یدعون مع الله الها آخر بل اغد عباد الرحمن کہ نہ بل اللہ سر بل الہ فلا يقتل نفس التي حرم الله الا بالحق نہ قتل کی نفس کہ اللہ حرام کر دے مگر پہ حق سرا حق اغد قصاصنی وجنی یا چدین و رجمنی وجنی یا قطع الطریقی دا اسوس نہ دا قتل جائز قتل دے اگر خون بفتوا بریزی رواس ببے حکم بشر اب خوردن خطاس دیت پاکو وینت توی کا نو روا دی دلرا بیشتر حکم نہ ابسکل نام نہ روا دی مفعل ذالکا کسوک دا کارو کی زناو کی ناجائز قتلو کی خدای سربل الہو گنی یلقا ساما دے ملاقشی او دا عقوبت او دا گناہ دا سزا سرک یضاعف له العذاب دا چندول شی عذاب یوم القیامت بانی ویخلد فیہ مہانا ہمیشہ بھئی پدی عذاب کی مہان دا کافر عذاب چی دے دا دہانت تے دا مومن اغا تطہیر دے الا من تاب ومن عمل صالحا مگر اغا سوک کہ توبہ باسی ایمان روڑی عمل کمل صالح فولیک عبداللہ سیئاتم حسنات دا کسان بدلی اللہ سیئات دے پنیکو سرا دا مطلب نہ دے چا بدے بے نیکی شی مطلب دا دے بے انتم حسیئتو بالتوبتیم سیئہ با توبی سر لری شی ختم بشی او اللہ بداغی پدے والا حسن چکم دے دا ذکر کینو حسن بولولی کینو وکان اللہ غفور الرحیمہ دے اللہ متصف پا غفوریت رحیمیت سرا دا نجم تیرے چوز زمان کو نہ دے دا دا پار دے استمرار دے کنم ومن تابا اغسو توبہ وادا ترغیب دا توبے تا وعمل عملا صالحا عملو کا عمل صالح یتو اللہ متابا اللہ تبراجے کے دو سرا والذین بل عباد الرحمن غدی لا یشهدون زورا دینہ حاجی کی دروغ تا دا دروغ مجلس تا دا گستاخ مجلس تا دا بیادب مجلس تا غی تنور دی ویذا مرو باللغوی کتی پلغوا سلغوا کاری مرو کراما تیرش کرام ایک شرکت نکی ام مجلس کی کینینا ولئن ذکروا بآیات ربهم آکسان چغلیت پنور کیشی پایتون ربانی لم یخلو علی صم و عمیانا نپری پدی بانی کانو اوڑاندو نا بلکہ وایوری رتے کچھ کی عبرت نوالی والذین بعض آکسان دی یقولون چوائی ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین او بخ منگ دا پارا اے زمنگ ربا زنگ دا ازواجنا زنگ دا اولادنا یخوال دسترگو چنیکانوی او آگے کے فائدہ وی وجعلنا للمتقین اماما او گردے منگ دا متقین دا پارا پیشوایان لیکن متقین پیشوایا با متقین اولئک یذون الغرف تما سورو دا اسمہ دا پارا تعلیل دے اولئک الموصوفون من آغذین عباد الرحمن صفات شروع دی موصوف دی صفات مذکورہ سرا یذون الغرفتا در کو غرفہ الدرجہ فی الجنتی درجہ پر جنت کے بما صبرو اچھی صبر کر دے ویلقون فیہا تحیتا و سلاما دی تربا ملاقی کولی کے پدی کے پیشکشی و سلام تحیت اہل جنتو ملائک بورتی سلام علیکم تبتم فادخلوها خالدین خالدین ہمیشہ بھئی پدی کے حسنت مستقر و مقاما خیستہ دا جنت دا جہد دا زید قرارنا اور دا جہد دا مقامنا قل ما بکم ربی لولا دعاؤکم دا بیان دا اہمیت دا دعا دے او ایتا پیغمبر علیہ السلام پروان للہ پتاسو بانے کستاسو دعانی یوفی شدائدی پس اختو کہ خدای تا سوال نہ کوئے خدای تا زاری نہ کوئے فقط کذبتم
تاسو تکذیب کړو اے کیف یابو بکم پتا څنګه تر پروا ولري فقط کذبتم تا تکذیب کړو فسوف یکون لزاما زری چې عذاب د الله تعالی د تاسو سره لازم د عذاب تاسو سره لازمی او تاسو سره به دایمي کړي سورۃ الشعراء وای ذکر دی کې د شاعرانو ذکر راغله دی وشتمهم الغاوون ټول سورۃ انعامول شي په نوم د سورۃ الشعراء سره تسمیه د کل شا په اسم د جز سره دا سورۃ شپږشتم سورۃ ته په اعتبار د جمع وسلوي ختم له په اعتبار د نزول سورہ واقعین رست نازل شوه دي د دې سورۃ ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې ابتدا د سورۃ کې مخ کې بیان د قران پاکو دلته بیان د قران پاک دی مخ کې انکار د منکرینو او دلته انکار د منکرینو دی دلته تقریبا الله تعالی د پیغمبران علیهم السلام و پیغمبرانو قصص الله تعالی ذکر کوي داغي د قومونو داغي د نافرمانی داغي د وبال د دې صورت موضوع کان فی سورۃ النور اتباع النور الالہی سورہ نور کے اتباع نور الہی وا ورپسې چې کوم اغا ابل سورتو سورۃ الفرقان هغه کې دا چې کوم د نرفع د موانیو د اتباع د نور الہی وا او په دې صورت کې بیان السلوک الالہی مع المنکرین والمقرین عن النور الالہی بصفت العزیزیت والرحیمیت مخی سورہ نور کے اتباع د نور الہی وا سورہ فرقان کی آگے کے رفع د موانیو د اتباع د نور الہی وا اور پدی صورت کے بیان سلوک الہی دے د منکرین د نور الہینا اور د مقرین د نور الہی بصفت العزیزیت والرحیمیت یو د پار صفت د عزیزیت تے چکا منکرین دی بل بار صفت د رحیمیت تے چکا مقرین او مصدقین دی درون منیر کو خلاصہ التسلیت لنبی علیہ السلام تسلی د نبی علیہ السلام تا بسبب انکار المنکرین لا تغتم د انکار غم جن کی غما لو اراد اللہ اجبارهم ذل عناقهم لعا خادعین که خدای دی د اجبار عدل لروي د دې سکون وخت شو مجبوران به امانه او خدای اختیار ورکړي و بیان بعض واقعات المکذبین بیان د بعض واقعاتو د مکذبین امم دی و بیان دلائل التوحید او د توحید د دلائل بیان دی د وو پیغمبرانو قصې الله دلته ذکر کوي په دې سورۃ الشعراء بسم الله الرحمن الرحیم طا سین میم تو اشارت د خدای صفت تا طاهر سی بل صفت تا سمیع بل صفت تا مجید یاتی طرب العاشقین فی میدان المحبت سرور الواصلین فی میدان الوصل من محبت العاشقین فی میدان العشق تلک آیات الکتاب المبین دا آیاتون دی کتاب مبین چی ظاہرون کے دا احکام لرا لعلک باخو نفسک اللہ یکون مؤمنین شاید تا ہلاکون کے زان خپل لرا دا خفقان پوجا چی دینی مومنان کنینو نبی کنا ان نشا کمنگ ارادو لرو ننزل علیہم من السماء آیتا نازل ایبانی اسمان نے و نشانی و علامہ فظلت اعناقهم لها خادعین او بگری سٹون دی دا پار دغه علامی عجزی کون کی مجبوران بے بیامنی واللہ دا سے نکی سوک مجبور کینا اختیار ورکے قدرت ورکڑے دے او دلائل نازل کری دی کتابون لیگلی دی پیغمبران لیگلی دی مایتی من ذکر من الرحمن محدثین اللہ کانو عنہ معردین نرا دی تا دیو ذکرنا چا قرآن دے در رحمان دے طرفنا چا محدث نزول داغے الا کانو عنہ معردین دی داغے نیراد کون کی فقط کذبو دی تکذیب کرے دے فسیت انباء ما کان بی استہزیون در چراب چی دیتا عواقب انجامون دا آغی تی دور بستاہ کولا دے استہزا انجام بدی تا معلوم شیم اولم یرو ایادی نگوری
الى الارض ازمکتا کم انبتنا فیها من کل زوج کریم سمر ما زرغن کړي پدې کې دار صنفنا مکرم غورا معزز ان فی ذلک لایه بیشک بدی مذکور کې علامه رضا اللہ دا قدرت ما کان اکثر مؤمنین اکثر ایمان راوړون کی وان ربک لهو العزیز الرحیم بیشک رب سے عزیز دے غالب دے پاغا چابن چانے انتقام اخلی چال عذاب ورکی اور رحیم دے رحم کو پاغا چابانی اور چکم اغا مومنان دی کنم دا دویم رکو شروع کی گی ددی سورۃ الشعراء ددی رکو مخ کی اگی کے بیان دا مکذبینو اور دا عاقبت دا مکذبینو عدل تا بیان دا قوم خاصہ دے چغا فرعون او اتباع دا فرعون اید موسیٰ سم تکذیب کو اللہ تعالیٰ چکم دی دا ہلاک کرلو دا دیرو کو خلاصہ بیان قصت موسیٰ علی نبینا علیہ السلام وذکر بعض الامم السابقة من المجرمین بیان دا قصید موسیٰ علیہ السلام دے او ذکر دا بعض امم سابقہ دے دا مجرمیننا پا دی صورت کے ولما کان جرم فرعون جرما عظیما حیث ادعا ربوبیتا دا فرعون جرمو دا دیر لوی جرمو اگر دا ربوبیہ ان ربکم العلائی ویلیو نو دا قصہ چے دے اولا ذکر شوا نور اور پسید پیغمبران نور قسم ذکر کی وان الخوف عن المزدر لا ينافي الكمال دا مزدر شین یرا دا منافی دا کمال ادو نبوت سرندا وبیان امتنان فرعون علی موسیٰ علیہ السلام بیان دا منت بیانولو دا فرعون دے پونسا چامبتا بلا مددما کول کے ماستا تربیہ علم ربک فینا ولیدا جواب موسیٰ علیہ السلام دے فرعون تا وسأل اولا حریت قومه من عبدیت فرعون رومنے سوال دا موسیٰ علیہ السلام داو چی دما قوم دا عبدیتنا دا مریتوبنا دا خپل نوکرے خادمائنا دا اوزگار کا او مناظر دا اہل حق دا اہل باطل سرا سنت الانبیاء دے سنگتی موسیٰ علیہ السلام دا سہارو سرا مقابلہ و مناظرہ دا اکڑ لگنا دا دا دیرو کو خلاصہ دا وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ واقعات کا نداو کا ربس تا موسیٰ علیہ السلام تا چورش قوم ظالم تا صدی فرعونیان قوم فرعون دا داغے بیان دے قوم دا فرعون علی یتقون ایت دی دخدے ننی اریگی بلکہ او دی اریگی کنا قال رب انی اخاف ان یکذبون اویل دا ایدم ربا دی اریگما سے ما تکذیب دیو کی دا خوف طبعی چکم دے دا دا کمال سر منافی نہ دے ویدیق صدری او تنگ بشی سینہ زمان نڑ زمان ولا انتقو لسانی امن چلی گی جب زمان او مالا بغسراشی سانچ غسور اللہ کل جب بلگ ان خطا فارسل اولیگا فارسل الوحیا اولیگا وحی حاون سامتا دا زمان رور دے او دے جبکم فسیح تر دے ولہم علی ذنبن ددی پما یو جرم دے ددی پا گمان کنی موسیٰ علیہ السلام کو خلاصے کو پا خلاصی کسو گستاغ لسوک سپیڑا جائز دی اگا یو لقبتی لسوک ورکو اگا پیغمبران سوکو اگا تابران اوڑو فقدو علی بس مرچ آگا التذک اطلاق دا ذنب پیشوے دے فاخاف ان یقتلون زیریگم چی دی ما قتل نبی قال کھلا ہرگز دا سندا لا یقتلنکا تا دی نشی وجلے فذهبا بآیاتنا لرشد ما پعلامو موجزو سرا انا ماکم مستمعون منگ دا تاثر او دل کیو چه دے سوئی طریقہ و تخیی فأتیا فرعونا ورش فرعون تا دوارا فقولا ورتعو آئے انا رسول رب العالمین بے شک ہر واحد زمونگا رسول درب العالمین ان کل منا رسول رب العالمین او پس خبرا ان ارسل معنا بنی اسرائیل اولی گما بنی اسرائیل خپل غلامین آزاد کا قال اویل ورتا
موسی علیہ السلام لار کلام کې ادماج دی لاړ ورته دغه بیان وکړو د قوم د آزادۍ مطالبه وکړه. قال اول وت فرعون الم نربک فینا ولیدا یا موسی تربیت نو کړي په مونږ کې پدال تور کوټه وي صغر سینې کوي شیر خوارای کوي ولبست فینا من عمرک سنینا او تا درنګ تیر ک په مونږ کې ډیر کالا تقریبا 10 کال چې کم دی پورې د په تربیت کې او په الیحات باندې مشهورون. وفالت فالت کلتی فالت انت من الکافرین تا کار هغه کار چې تا کړو او ته د ناشکر نه وي دا کار او ته اجمالی یاد ک آسو چا قتل د قبطیو کنه. ایو بادشاہ وی چې تخکار پسې تلو نو التا حاجت ته ضرورت راغې اسوک باندې چې هغه ته ویل چې دا دغه چې کم دینو دا اسونی صدمه دا غاس د واګو سرتا سر زر لګې دي د زر د جیب چاکو راويست هغه پرې کړلې بادشاہ په پوښ ویلې دو خلاص داس سترګو تونیو پیرا د سترګو مې څه خزنی پریوتی دي دا سره ته نږدې کده خوشاله چې بادشاہ خو لیدل نه ما بیا د خف اخره جامع جوړ کړي چې بادشاہ تلل او تل کا من تل کا دا د داغه نه جوړ کړ و نعم بارک الله جی نور خلق به پوه نشو عادت یاد کا تل کا من تل کا تا کار کړو چې تا کړو ما ته معلوم یا تا ته معلوم دی وانت من الکافرین او ته د ناشکر نه وي ناشکری دې کړو. قال موسی علیہ السلام دا کمال یقین د موسی علیہ السلام او صدق دی چې انکار ونه کو. قال فعلتها اذن ما دا کار کړو په دغه وخت کې وانا من الضالین زدنا واقفون ما د دې د انجام ما تدا په چې د سوق انجام با مرګ ته رسیږي دې توي زلات زلت دې توي جو مباح فعل یغین ممنوع فعل لازم شي د اجازه ته بلاره دي او پری وته نو چړې چې پری بیا خو پروت نه زر پاسي کنه یو خبر وګوري چاره تفی کړ دې خو نه دې دې توي زلات زلت د بیا ناراضي ای تماسیت او ګناه نشي ویلې یو مباح فعلی اغه ممنوع فعل لازم شي دا هغه شکر ما ته دا انجام نو معلوم چې دا بمری غنیم. ففررت منکم لستات او تختیدم لما خفتو تا نه ریدم چې ما بقتل کې بیا پکې رااله. فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وبخمات الله حکم دا علم چې علم د نبوت ته او یې ګرځو مالر د مرسلین نام. وتلك نعمه تمن علي ان عبدت بني اسرائيل دا نعمت د ما باندې اسبادي چې ما ستاسو تربيت کړې دا ټیک ده خو تا د بني اسرائيل غلامان جوړ کړی دي دا دی ولي کړی دي دا خو بده خبره ده. قال فرعون او الفرعون وما رب العالمين رب العالمين سو ته مونږ بلې. قال رب السماوات والارض ما بينهما ان كنتم موقنين. اول ورته فرعون موسی عليه السلام چې رب د فرعون موسی عليه السلام ورته وې فرعون ته چې رب د اسمانونو دی رب د مځکو دی سب ما بین کائنات دي کتا سو یقین لرون کیه فآمنوا به په د ایمان نوړې. قال من حوله ولا چا پیر لدنو الا تستمعون تاسو نوړې دا دې سوې دا ځنه منطقيان خو دې کې خبره کوي چې دا فرعون چې کومو هغه ورته چې ما تاسو کړی چې ما رب العالمین ما لپاره طلب د حقیقت را دي او دراته جواب کې اوصاف را فرعون دا منطق نه ویلې چې هغه دا منطق ویلو چې د حقیقت د پاره د حقیقت را دي یاد ما شارح دي ما حقیقیه دي دا خو د منطقيانو خبرې دي. هغه ته دا خلق تویل تا ګوره دې سوې دې دا وی چې دا رب د اسمانو د مکو دی اسما بین دي کې دي تاسو نوره دا خبرې بیا تنور غوسه کول لپاره وي. قال ربكم ورب آبائكم الاولين استاسو رب دے رب دا باو اولینو دے. قال رسولکم اللي ارسل الیکم لمجنون استاسو رسول جلے گئے شے تاسو تا دا خلیوانے دے دلیونو خبری کئی. قال مشرق المغربی اللہ رب دا مشرق و دا مغرب دا ما بین دا دی کی دی کائنات ان کنتم تعقلون بشرطی که تاسو پوئے گئے او کنه پوئے گئے نا پوئے نو بیغم شئے. قال لئن اتخذت الہن غیری اخیری جواب جنگ شو. اوئر ورطا فرعون بشرط دی کونی ستا الہ غیر زمانا لأجعلنک من المسجونین زبتاو گردوم دا قیدیانونا
د جیل خانه د ځمکې د لاندې وه. افغانستان کې کومه جیل خانه ده؟ د مزنګ ورته وي، کومه ته وي؟ ځمکې د لاندې یو جیل خانه شته که نه؟ کوم ځای ده هغه؟ هسې ځان خبرې کوي. پولي چرخي څخه ده؟ د ځمکې د لاندې ده؟ تا ته پته ده؟ ته ورته تللی؟ مشهوره جیل خانه د ځمکې د لاندې. پخواني باچان چې خلق به یې قیدول، نو د ځمکې د لاندې دا شمس الایمه صاحب چې کوم دی سرخسي، دی هم په کوی کې قید کړی و. چاپېره به ورته شاګردان ناست وو او ده به ازبر و تال ته مسلې بیانولې. چې ختم به شو، هذا املاء الاسیر عن الجمعة والجماعات، دا املاء د قیدي ده د جمعې نه او د جماعاتو نه، چې بادشاہ د جمعې نه هم قید کړی دی او د جماعاتو نه هم چې کوم دی دا قید کړی دی. منگ بتاو گردو د مسجونینو نا او چې کم دینو قید بدی کو جیل خانه کې بدی واچو کنه. بادشاہانو سره خو بیا دغه کنه اخري علاج دغه صحیح مارشل الله بیا کنه. قال اولو جئتک بشیء مبین، آیات به ما جیل خانه ته دنکای اگر کرات میں په شی مبین سرا یو معجزه می د تخکار کلا. قال فات بها ان كنت من الصادقین، راتو کبدی سرا کته درشتونو نه والا بس. فالقى عصاه امسا غردولا فصعبان مبین، ناسا پدا یو مار سرګن لوح خامار تیو. اول کې بجان ورکوټو بیا بغټیدا او لوی مار بتیو. دا یو معجزه عصا. ونزع يده، راویست لاس پل، فاذا بیضاء للناظرین، ناسا پدا سپینو پړقیدون کې د پازر کوونکو بغیر د برس او د مرض نه کنه. دا دو معجزې کار کړي، یو چې کم دی عصا او یو چې کم دی نو ید بیضا. دا د موسی صاحب دو معجزې وي. دا درېم رکوع شروع کیږي د سوره شعراء نه. د دې رکوع مخکې سره مناسبت ظاهر دی. مخکې ذکرو د قصې د موسی علیہ السلام او د فرعون، او دلته تکمیل د دغه بقیه قصې دی د موسی علیہ السلام او د فرعون. د دې رکوع خلاصہ تکمیل بقیه واقعه موسی علی نبینا علیہ السلام، وان التقرب الى الملك انفع من كل انعام. بادشاہ ته نزدېکت د هر انعام نه دا زیات مفید دی. چې بادشاہ ته قربت حاصل شي بیا ارس ډیر دی، دیس پروا بیا نشته. و بیان ادب السحرة، بیان د ادب د ساحرانو دی. حيث قالوا یا موسی اما انتم اما نكون اهل الملقین، یا من غردو خپل شاتو غردوا. نفوف الله تعالی لهم الى التوبه، دی له خدای توفیق د توبې ورکو د ایمان. اول کې مقابلو، اخر کې موسی سامنے ایمان راوړو. بخلاف فرعون فانه كان سيء الادب، دا بی ادب او گستاخو وبقي على تکبره ونخوته. دے پخپل تکبر، پخپل نخوت، پخپل جهل دے پاتې شو. ام بلقاء السحر لابطاله، دک امر کو دا د الغاء د سحر سره دا د ابطال لپاره. لا يدل على ان سحر جاد، دا نه چې سحر جاد دې تو تاسو کار کوي، بل منازع الحق د اهل باطل سره سنت قدیمه، دا سنت قدیمه ده په خوانه طریقه ده، او غالبیت ته د حق او مغلوبیت د باطل. وان المبتدی قد يصير مقام المنتهي، او دا مبتدی چې ده د کله مقام د منتهی ته رسی بفضله تعالی. د خدای لکه ساحران چې کوم مبتدیانو څومره سخوایی دی ورکو، لیکن ای پروا نه لا دیر ان الى ربنا لمنقلبون، دا جواب ورکو. دا د دې رکوع خلاصه ده. قال للملئ حوله ان هذا لساحر علیم، اول فرعون ارکان دولت ته چاپیر ددنو دا ساحر دی چې عالم دی په فن د سحر باندې. یرید ان یخرجکم من ارضکم، یو وطنی ننګ ولا ورکو، ارادی چاته او باسی د خپل ځمکې نه بشری په خپل سحر سره. وماذا تامرون، سامر کوي معناس ماذا تشیرون، سم مشوره کوي. دو تزان لاندې وګڼه مستشیر شو او مستشار منهم شو، ذکنی امر خدای د اعلی طرف نه ادنا تا. قالوا ارجه واخاه،
مؤرجه دے اصل کے ورکدر ارجاء دا تاخیر ندا مہلت ورکدر لرا اور رود دلرا علیہ السلام وابعث فی المدائن حاشرین الیگا پخارونو کے تخپل مملکت او جمع کون کی سپایان یا تو کبھی کل سحار علیم راتو کی تا تا پہر ماہر سرا دا سحر چا عالمی پہن دا سحر بانی سحر مقابل و پسیر کی گی بس اغا منادی الیگا ساحران نا جمع شو فجمع السحرتو جمع شو ساحران دیر دا مملکت دا فرعون لمیقات من معلوم دا پا دا میقات دا رض معلوم اسو یوم الزینہ دا اختر وضوع دا غرمی وقتو تاریخ مقرر شو زی مقرر شو ٹیم مقرر شو وقیل للناس اولی شو خلقتا هل انتم مجتمعون تا جمع کی دن کے معنی اجتمعوا جمع شے لعلنا نتبع سحرتا ان کانوم الغالبین شاید چین تابداریو کو دا سحرانو کدی غالبی دام دا فرعون جہالتو یو خیزان ترب آلاوی بس نتبع سحرتا سحرانو تابداری بکو کدی غالبانی فلما جا سحرتو ارکل ساحران قال لفرعون ولدی فرعون تا ان لنا اجرا ان كنا نحن الغالبین تقبل مزدوره فیصلہ کئی مخی ایا مونږ له به اجر وی که چیرې مونږ غالب شو زنګ بس ثوابي قال نعم او وانکم اذا لمن المقربین تا ما د مقربین نه اول به دخولن دربار زما تاخیر به خروجن پوتو کې رستو پراتو کې مګي چې باچا تقرب راشي بیا دیس کمی پیسو کمی نشتا د لسنسونو کمی نشتا دیس کمی بیا نشتا د کوټو کمی نشتا قال لهم موسی قلت موسی علیہ السلام القوا ما انتم ملقون وګرځوي تاسو هغه چې تاسو غورځونکې پایو ته چې موسی مان تلقي ما نكون اهل الملقين یا مو غورځو یا تو غورځوا فالقوا حبالهم دی غورځي رسخ پلي وایسی هم ساګان خپلې او وقالو دایسین پاسل کې عصوون دي جمع د عصوادا بیا و په بدل شو عصوون شو بیا بل و په بدل شو ادغام شو او زما بدل شو په کسری سره نو عصیون شو بعد عین کته بدل شو په د زما په کسری سره نو عصیون شو کنه اول دی نقسم بعزت فرعون قسم خرم په عزت فرعون سره ان الله الغالبون مونږ غلبه کوونکو فالقى موسی عصاه چې دا ټول ماران جوړ شو اوغد موسی څنګه خپل امسا فاذا تلقف ما يفكون ناتا بدی ټیک دی چې کوم درو جوړ کړو د شهر بس بیا د پلاس کې امسا شو نه ماران شته نه رسجته نه امساګانی شته نو فالقى السحرة ساجدين پرو تساسی د کون کې ویل کدا شهر وې د دام سام سره د مونږ امساګانی شي معلومیږي حقیقت بدل شي قالوا آمنا برب العالمین من یو پر رب العالمین باندې هغه یا تا ما قص کوي زمو مراد تپس کې مرا ربها موسی و هارون رب موسی او هغه یادو هغه ایمان دي قال امنتم لو قبل ان اذن لكم تاسو ایمان دې پر تصدیق مو کو چې ما اجازه درکړ مانم تاسو نه کبي تاسو ایمان نه وړو انه لکبیرکم علمکم السحر بیشک دا تاسو مشر دي تعلیم کړه د سحر فلسوف تعلم تاسو په پوښه په عاقبت خپل امر باندې لو قطعنا ايديكم دغه عاقبت ته پریبکم خلاصون استاسو وارجلکم مخفي کین خفي د جانب مخالفنا ولو سلبنكم اجمعين تبسليكم طول قالوا لا دير انا الى ربنا منقلبون نشتر باک نشتر ضرر موږ رب توپس کې دن کیو دا مبتدیانو د منتهي مقام ته حاصل شو انا نتو یغفرنا ربنا خطايانا ان كنا والمؤمنين بیشک مونږ ته لرو چې مونږ ته بخشش کی رب د مونږه د ګناهونو د مونږ مخ کې سغلته یا موسی سره مقابله وکړه دا د دیو جن چې مونږ شو اول مؤمنین په موسی علیہ السلام باندې او اوحینا الی موسی دا ما که موسی علیہ السلام ته ان اسر بعبادی انکم متبعون دا سلورم رکو شروع کیږي د سورۃ الشعراء نا مخ کې سره دا مناسبت ته چې دا تکمیل دی د بقی واقع د موسی علیہ السلام او د فرعون د دیرو کو خلاصہ تکمیل واقع موسی علی نبینا علیہ السلام وبین هلاك المنکرین ونجات المؤمنین بیان د هلاکت د منکرینو او بیان د نجات د مؤمنینو د کی تذکیر دی بایام الله
بیان دے ہجرت موسیٰ علیہ السلام دے ہجرت دا دار دا کفر دار دا اسلام تا دار فساد دا دار دا امن تا سنت قدیمت دا پخوانے طریقہ دا کنا بیان دی اطمینان دا موسیٰ علیہ السلام دے مطمئنو پا دی خپل کاربانی مظہریت صفت العزیت و رحیمیت اور بیان دا مظہریت دا صفت دا عزیزیت اور دا رحیمیت وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ وحکمہ موسیٰ علیہ السلام تا ان اسر بعبادی بوز بندگان زما دشپے انکم متبعون تاب اتباع فرعون بدر پسراجی مکہ اتباع پیشن گوئے شرا فارسل فرعون فی المدائن حاشرین بیا کلام کے ادماج دے موسیٰ سام روان شو راوتل سر بنی اسرائیلنا او کونو کی ڈیوے بلی پری خودے اگی دا خیال چی دی پا کونو کے دن ندیم سار چو پتاو لگے دا چی دی خوتی دی اولی گا فرعون پا خارونو کے جمع کون کی سپایانے اولی گل منادیانے اولی گل اویویل وقالا انہو لشرجمتن قلیل دا پلکونو بنی اسرائیلو دے دا جماعت دے لگ وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِزُونَ بے شک دی منگ دا پارا غصہ کون کی دی وَإِنَّا لَجَمِينَ حَاضِرُونَ منگا طول مستعد یو تیار دی دا مقابلے دا پایا فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونَ دی مر پس روان شو چی روان شو بس اللہ اوستلما دی لرا دا باغونونا او دا کنونا وکنوز دا خزانونا ومقام کریم دا مقام وعدن چی شای حوسونو شای محلاتو کنم کد علمرو کد امر دارنگ لدے وَأَوْرَثْنَاهَا بنی اسرائیل ما پا بنی اسرائیلو تا چو خدای رادو لری قوت ضعیف کے ضعیف و تقوی کنو فَأَتْبَعُهُمْ مُشْرِقِينَ در پیش دی پسی مشرقین داخل پا وقت شروع دا شام داخل محلات تی قیمتی فرشون پا کے غوڑی دلی قیمتی کرسے پا کے پرتیوی علماء پہ ناستی پوش مطلب بانی وقت دی کہ ببل سوگ ناستو اس پہ کئی ناچی دادا اللہ نظام دے بس ورثناها قوما آخرین پا میراث کے مبل قوم تورک کنا فلما ترا الجمعانی دیو خراوتیو دشپی نور خطو وقت شو فرعون اور پس راو رسید ہر کل کی ملاقی شو اولی دل یو بل دوارو جمعو اگی دیو لی دی اگیو لی دل دی سرغم پیدا شو قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون اویل مرگرد موسیٰ علیہ السلام من خلان دکڑے شو شاعت فرعون دے مخیط دریاب دے انا لمغرقون دی خوام حلاکت تے حالتام حلاکت تے سبکو قال کلا دا موسیٰ سے اطمینانو ہرگز دا سے ندا تاسو نشے لاندے کے دے انما یہ ربی بے شک ماس رب زما دے نصرن وعونن او سیہدین ما تب ہدایتو کی ما تب لا رخی فاوحینا الى موسیٰ دا دربا ہدایت تے دا زمنی دعا شو چا خدای ما تلا رخی چسو کم دے وقتی نو اللہ دا دعا قبول کلا وحی حکم موسیٰ علیہ السلام تا اندرب بعصاک البحر او پامسا سرا دریاب دا سم خدای چولے شو خود موسیٰ سام مقام اخکارا کہو موسیٰ سام پامسا کے کمال لے چرتا تیمار جوڑی گی چرتا پامسا گزارو کا دریاب بٹوٹی شو بدری گی فن فلقا اچھو دا دریاب فکان کل فرقن کالطود العظیم شہر حصہ دا دریاب پشان دلوی غر دا خسیال شیدے طبعا خدا نے ادری گی خدا معجزتاً دا ادری دو موجزہ ٹول دا نیچر و دا فطرت نا خلاف دی وَأَزْرَفْنَا سَمَّ الْآخَرِينَ نزدیک ما دغزیتا نور دی تروتل اوی پرادن نشوی زی تیاری لار دینو وَأَنْجَيْنَا مُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَجْمَعِينَ خلاص کما موسیٰ سام دسر چسوکو مومنان بنی اسرائیل ثم اغرقنا الآخرین بیا غرق ما غنور فرعونیان او فرعون ان فی ذالک لآیہ بدی مذکور کی علامہ دا اللہ دا قدرت ما کان اکثر مومنین اکثر دیننو مومنان وان ربک العزیز الرحیم رب تا عزیز دے غالب دے دا فرعونانو بانی مدر دا صفت عزیزیت کارشو او بنی اسرائیلو بانی موسیٰ سام بانی مدر دا صفت رحیمیت کارشو دا پنجم رکو شروع کی گی دا سورت الشعرانا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان واقعت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام لیظہار صفت العزیزیتی و رحیمیتی ما قبل کے بیانو
دا واقع دا موسیٰ علیہ السلام دا پاد ازاد صفت تعزیزیت او دا رحیمیت اور بیان وقت ابراہیم علیہ السلام او لیظہار ذالکا دلتا دی بیا حسا واقع دا دا غد مخالفین واقع دا دا دی دا اظہار دا پارا دا دیرو کو خلاصہ کان فرعون یدعو الناس الى ربوبیته وقوم ابراہیم علیہ السلام یعبدون اجرام العلویتا دی دیلوی اجرام عبادت کو نور شو پگمائی شو استوری شو و بیان عجز آلہتهم اور بیان عجز آلہو دا دی دے وان تقلید الباطل ممنوع تقلید پا باطلو کے دا ممنوع دے اور بیان دا دلائل التوحید اقامتا للحجت علی المنکرین دا پار اقامت دا حجت پا منکرین بانے والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر پا واقعاتو چا پت دا مرگرات دنگی واللہ شفاعت للکافرین کافر دا پار شفاعت نشتا ان تمنی الکافرین بیان تمنی دا کافرانو دا الرجوع دا واپس دنیا تا وندامتهم او دا دی اخ پیمانتیا چا پیمانتیا نفنور کی او بیا بیان دا مظہر دا صفت تعزیزیت او دا رحیمیت او بیان دا مخاسمی دے دا متبوعینو مدلینو او دا تابعین دوالینو التبکور کی دیو بل سر جگڑی دا تابع دا متبوع دا مدل او دا دوال کا نام وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابراہیم اولو رپ دیبانی خبر قصہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دوئم واقع شوا اذ قال لأبیہ اغوى دول پلار پرتا وقومه قوم پلتا ما تعبدونا تا دسا عبادت کوئے قالوا نعبد اسناما من عبادت کو بوتانو فنظل العاکفین من بیو دی دا پار مقیمین دی پا عبادت بانی قال لسمعونکم آیات دی ستاسو نسا اوری استدعونا چکلے تاسو بلائے انفعونکم تا نفع در کولشی کا عبادتیو کہے اور دنیا در کولشی کا عبادتیو نکہے قالوا بل جواب ہنشتا بل وجدنا آباءنا کذالک یفعلون مندلی پلرون اقبل دارنکارے کو منگما کر کو داغ تقلید باطل شم قال اویلتا ابراہیم علیہ السلام افرائیتم ما کنتم تا خبر راکا میتا آئی تاسو عبادت کوئے انتم آباؤکم اقدمون ستاسو ستاسو برون پخوانون فإنم عدو لی دا زما دشمنان دی الا رب العالمین مگر رب العالمین نا دا اسلام انقلب مانا دلاکن سر الذي خلقنی دلائل ذکر کو تر توحید دا بوتان خدا کرنے چی کولے اگا رب العالمین چیزے پیدا کرے میو ویہدین ماتا ہدایت کی ولیتمنی ویسقین اگا رب چی مالا طعام را کی مالا سرابی را کی او اذا مرت فیشفین کر مالا شفا را کی میتنی ثم یحین دے چی ما بمڑ کئی بیا بمی جم دے کئی اتما اغفر لی خطیت یوم الدین اگا رب تمل رم چی ما مغرتو کی تا خطی ازما پرد جزابانی دا بوتان دا کار کو لگی دا دی بانی اتمام حجت چی رب حب لی حکما والحقنی بالصالحین رب ما توبہ کے حکم مال محرک دا صالحانو دا نیکانو صاحب وجعل لی لسان صدق فی الاخرین اگر ہمارا پارا جب درشتہ ہوئے ذکر حسن پا آخرینوں کے پرستنو خلقوں کے دو سلسل دنیا دے میں سمنن کی دی یا پسی طریقہ ہے پا غلط طریقہ وجعلنی من ورث جنت النعیم اگر ما دا وارثانو دا جنت النعیم اضافت دا محل حال تا وقفر لی ابی بخنو کما پلار دا ماتا کان من الدوالین دے گمراہن او کی دلامن انور آگلی ولا تغنی وما یبعثون ما مرسوا کہے پاگردبانی چی خلق پورتا کولیشی جمدی کولیشی یوم لا ينفع مال ولا بنون آرچہ نفع نور کی نمال او نظامن الا من اتاللہ بقلب سلیم لیکن اغسوک چراہ اللہ تا پڑ روح سرا والجنت للمتقین ندے بھی جنت متقین ہوتا وبرجع جہیم للغاوین ظاہر بشی جہنم دا پاد سرکشانو وقیل لهم ورتبو ویلشی اینما کنتم تعبدون من دون اللہ کم دے جہاں معبودان باطلا تاس عبادت کو ما سوا دا اللہ نا حل ینصرونکم تا امداد کو لشی کہ عبادت ہو کہ درون یا رسول شی کہ عبادت ہو نہ کہ فکبکبوا فیہا ہم والغاؤون سرنگون بواچو لشی پہ جہنم کے دی اگمراہان وجلود ابلیس اور لخکر دے ابلیس اجمعون طول قالو
دی بوئی کور کے مختفی آیتازمون دی بکور کے جگڑ شروع شی تاللہ قسم دی ان کننا لفی مفی دلال مبین تای منگو پا گمراہ ظاہر کے ان محمد المسقل دے از نسویکم برب العالمین تا تم رب العالمین سرا رب حکم نمانا ساتم مانا ما دلنا الا المجرمون نیکم اگر مجرمانون فمالا مشافعینا نشتے منگو شفارت کون کو برا صدیق حمیم ندوس گرم چمون ندا عذاب دا فکیم فلو ان اللہ کرتن کاچ منگو دنیا کی تواپسی فنکون من دا جواب تمنی کے دے کا منصوب شو پس شو منگا دا مومنینونا بیا با ایمان راولنو ان فی ذالک لآیہ دیمن کا علامہ قدرت دا اللہ تعالی ما کان اکثر مومنین اکثر ایمان راولن کی وان رب العزیز الرحیم رب صاحب دا عزت تے اور رحیم دے رحم کو ان کے دے داش پگبر کو شروع کی گی دا سورہ شعرانا دا دیر کو مکہ سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان واقعت ابراہیم علی نبینا علیہ السلام وتبلیغه لقومهم پل قوم تطلب للقوم قوم تا بیان واقعت نوح علیہ السلام وقومه دا نوح علیہ السلام واقع دا دا قوم دا وان دا عاقبت دا دی دے من نجات المؤمنین و ہلاک الکافرین نجات دا مومنانو دے او چکم دین و ہلاکت دا کافرانو کا سنت اللہ تعالی دا اللہ عمد طریقہ دا چھ مجرمان اللہ ہلاکی او مومنان اللہ تعالی پریدی دا دیرو کو خلاصہ لیزار صفت العزیزیت و رحیمیت ذکر قصت نوح علی نبینا علیہ السلام پاز ذات صفت عزیزیت و رحیمیت ذکر شرا قصت نوح علی نبینا علیہ السلام بیان تکذیب دا قوم دے نوح علیہ السلام والترغیب الى التقوی اور ترغیب دا تقوی تا وہ بیان تکبر القوم من تکبر دا قوم دے ومن عاقبت تکبری اور بیان دا عاقبت تکبر دے نوح علیہ السلام او علی قومہی اور دعا دا نوح علیہ السلام دا اور پخپل قوم بانی اور النجات من القوم الظالمین تخلاصی دا قوم ظالمانونا اور اجابت دا دعا دا دے دیکھ تذکیر آگے بی ایام اللہ دا خدے پا حوادثو دا خدے پا عقوباتو کذبت قوم نوح المرسلین تکذیب کرو قوم دا نوح علیہ السلام دا مرسلینو دا دیو پیغمبر تکذیبو یا خودی رک دا زمانت لہنیم سوا کالو قائم مقام دا تبلیغ دا دیرو پیغمبرانو شو یا تکذیب دیو پیغمبر دا تکذیب دا کلو دے یو نمدلوم کفر طولو نمنلوم کفر نو اذ قال لهم اخوهم ترود دی پا قبیلہ کے نوح علیہ السلام الا تتقون تاسو خداینا نیری گئے انی لکم رسول امین بے شک ازستا دا پارا رسولم امانتگر فاتقوا اللہ واتیعون تاسو دخدینو یری گئے اور اطاعت دا ہر پیغمبر اتیعون وی اور عبدون نوی دما عبادتو کہے وی دما اطاعتو کہے اطاعت مانا فرمان برداری او مانا رسول پیروی ما سلکم علی من اجرن سوانتا پری تبلیغ باندے سا اجر ان اجر اللہ علی رب العالمین اجر ما پر رب العالمین باندے دے فاتقوا اللہ واتیعون خدینو یری گئے بیا تاکیدن ورتوئی اور زما اطاعتو کہے قالوا انؤمن لکا واتواکا ارزلون من سا تابداریو کو تا تابداری کرے دا ارزلون لاندے خلدا کسبیان غریبان دا ستا تابدار دیم قالوا ما علمی بما کانوا یعملون ند علم زما حاصل پاغبانی دی عمل کی ما تددید دا عمل علم اغا اللہ سر دے ما یہ استفامی دے او چکم دینو دا ما علمی دا مبتدا شوا او بما کانوا یعملون دا خبر شو یا نافیہ دے التخبر محذوب دے ما علمی حاصل بما کانوا یعملون ان حسابهم الا علی ربی ند حساب دو دی مگر پرب زما بانے دے لو تشہرون کتا سپوئی گئے نو مانا بی تارد المؤمنین کتا دا غریبان لرے کا نیم دا شڑن کے دا مومنانو ان انا الا نذیر مبین مرد نذیر ما بین الانذار سرگن انذار وارم قال لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومین اول دی کتمنا نشد خپل تبلیغنا اے نوح علیہ السلام مرجومین میری پرجم کو سنسار بدی کو قال ربی ان قومی کذبون اول دا اے زما ربا زما قوم تکذیب دماؤ کو
فافتح بینی و بینہم فتحا پرانس ما بین زماو ددی کے و پرانسل مانا فیصلہ زما دیگماتی نے جدا کے ونجنی و من معیا من المؤمنین خلاص کے مالا راو ما سر چسوک دی دا مومنانونا اللہ دعا قبول کلا فانجیناہو خلاص کے ما معاہو دا سرو فی الفلک المشحون پاکشتے ڈکا کے ثم اغرقنا بعد الباقین آخر پس دین باقی خلق ان ذالک لآیہ دیما علامر دا اللہ دا قدرت اکثر مومنین اکثر دا مومنان وان ربک لعزیز رحیم رب تا عزیز دے اور رحیم دے بیا مظہر دا صفت دا عزیزیت اور دا رحیمیت دارا گئے کنا شو نبل صورت ہونے دے کنا سوئمہ رکو دا وما دا وما رکو شروع کی گی دا سورہ شعرانا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے چھ مخ کے دا نوح علیہ السلام او دا دا قوم ذکرو او دا دا عاقبت دلتا دا ہود علیہ السلام او دا دا قوم او دا دا عاقبت دا دے ذکر دا دا دی رکو خلاصہ ذکر قوم ہود علی نبینا علیہ السلام فی ضمن التذکیر بایام اللہ تعالی ذکر دے دا قوم دا ہود علیہ السلام پا ضمن دا تذکیر بایام اللہ کی اور ترغیب دا تقوی تا اور بیان دا جباریت تا قوم دے اور بیان دا عاقبت تا دی دے اور بیان مظہریت عزیزیت و رحیمیت اور بیان دا صفت تا مظہریت دا رحیمیت اور دا عزیزیت والتذکیر بآلاء اللہ تعالی اور پند دا اللہ پہ انعامات سرم کذبت عاد المرسلین تکذیب کرو عادیانو دا مرسلینو تکذیب دیو پیغمبرو تکذیب دا ٹولو دے مرسل بھی دا ٹولو یو دے اصول اذ قال مخوہم ہود الا تتقون دی تو لورد دی پا قبیلہ کے ہود علیہ السلام تاسو دا خداینا نیری گئے دا شرک پرید ہے انی لکم رسول امین بے شک تا دا پا رسولم امانتگر دا خدای پیغامون پورا پورا راسوم فاتقوا اللہ واتعون تقواو کہ اللہ نا اویری گئے اور زما اطاعتو کہ معصوم علی من اجرن کوئی سران غواری سوانو تانا پدی باری دا اجر ان اجر اللہ علی رب العالمین نا دا اجر تما مگر پر رب العالمین بانی اتبنون بکل ریعن آیتن تابسون ایا تاسو جوڑوائے پہر اچت مکان کو نشانی عباسی کوئے اچت دینو بے جوڑ کرو سوک با تیرے دل ای سر بے ٹوخ کولی عباسی بے کولی وتتغن مسانعا تاسو نیولی مسانع حوزونا پاخ لعلکم تخلدون دید تاسو با ہمیشہ پاتی شے وَإِذَا بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ کہ تاسو حملہ کوئے پچانو حملہ کوئے پدال کی تاسو دیر جبر کون کی ہے دیر متکبرین ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ وَاتِعُونَ اللہ نے ہرے گئے ہم اطاعتو کہے وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ اویری گئے داغا خدینا امدائی پایتات پہ عالمان یہ ہر کل چدا مخاطبین منکرینو نو پدی اکتفاو نشوا پخپل تفصیل کی امدکم بانعام و بنین دا تذکیر دے بآلاء اللہ تاثر امداد در کر دے پچار پایو سرا ساروی دل در کری دی و بنینا زامنی در کری دی و جنات و عیون او باغونا او چینی دا طول دا اللہ انعامات دی ان یخاف علیکم عذاب یوم عظیم بیسہریگما پتانا عذاب درزلوینا قالو دیور تویل سواؤن علینا برابر دا پمونگ بانی اوعظت ام لم تکم من الواعظین کتواز کیو کنے دا واعظیننا مستخبرن نمنو ان هذا الا خلق الاولین مردا خوی پخوانو بمدغه سے نصیحتون خلق تقول ما هم معذبین نیو منگا معذب منگ عذاب نرا کی فکذبوه دید تکذیب کو فاہلکناہم علی ما ہلاک کرنو ان فی ذالک الآیہ دیمت کو علامر دا اللہ دا قدرت اکثر مؤمنین نو اکثر دین ایمان دا ان کی وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ بشک ربستا عزیز دے صاحب دے عزت دے اور رحیم دے رحم کو ان کے دے
بیا مظهر د عزیزیت د صفت او د رحیمیت که یو د پاره رحیمیت شو بل لپاره مظهر د عزیزیت شنو. دا تمرکو شروع کیږي د سورۃ الشعراء نه. د دې رکو مخکې سره د عربت مناسبت دی. مخکې د هود علیہ السلام واقع وا د قوم او د عاقبت تاغي، صالح علیہ السلام د قوم ددو او د عاقبت تاغي، دیم نافرمانی کولا، اخری انجام د دې هم تباہی او بربادی شو. د دې رکو خلاصہ ذکر صلی اللہ علی نبینا علیہ السلام و قومه لإظهار عزیزیت و رحیمیت والتذکیر بأیام اللہ، دا اللہ پا حوادث و پا عقوبات و ان احاط الانبیاء تالمعجزات سبب الحلاک، احانت دا پیغمبرانو، احانت دا معجزاتو دا سبب دا حلاکت دا قوم. والتذکیر بآلاء اللہ، تذکیر دا اللہ پا انعاماتو، والترہیب عن اطاعت المسرفین المتکبرین، اور ترہیب دے اطاعت دا مسرفینو متکبرینو نہ کنا. کذبت ثمود المرسلین، سمودیانو دا مرسلینو، او اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، او ضرور دی پا قبیلہ کی صالح علیہ السلام تا دا خدای نہ نیرے گئے، انی لکم رسول امین، تا دا پا رسول امینم فتطیعون، خدای لگا اطاعت ماں کے. دا طول پیغمبران تر تبلیغ یو دے بس. وما اسألکم علی من اجر، سوال لکم دستاسونا دا اجر اجرت نغوارم، ان اجر اللہ علی رب العالمین، نہ دا اجر دما مگر پر رب العالمین بانے دے. ان اجر علی حد الا علی رب العالمین مفرغ دا. اتترکونا تاتو بپری خودش ہے دا دی ستاسو پا دی خوشحالی کے پا دی خیر مالدارائی کی ہے، فی ما ہونا آمینین، پا دی مقام کی تاسو پا امن یہ نہ تاسو بنشے پری خودے، تاسو بانی بحلاکت را دی. فی جنات و عیون، داد فی ما ہونا آمینین داغی تفصیل و بیان نے. فی جناتن پا باغونو کے، و عیونن پا چنو کے، و زروعن پا کروندو کے، و نخلن پا قجرو کے، طولها دیم چی داغی غوٹائی چی دی نرمی دی. اول چکارا کی گی دا قجرنا ایتا طلعوی کنا، بیا دی کہ مختلف چکم نی مراتب دی، رستو بیا چکم دینو، بسر دی، رتب دی، تمر دی، دا مختلف حالات پا دبان دی رازی، لیکن انسان بانی مختلف حالات را دی. پا دی قجورہ کی دا انسان طبیعت توی موجود دی. حضور اکرمو عمتکم، تخپل ترور عزت کوئے. زمان ترور سوک دا قجورہ دا وی زنگ ترور دا خلقت من فضل تینت آدم السلام، آدم وجود نا کم خطر زیادی پاتی شوا ان دا دمنگ دا نکدا مادینا دا پیدا شولا. دیو جن پا قجورہ کی خاصیات دی دا انسان پا دی که نارینا و زنانا دواری، یو قجورہ نارینی یو زنانی، دا زنانا سانگ شروطی اخکتا دا نارینا سانگ نیغی. بیا دا دی غبر راخلی دا نارینا او د زنانه په دې غوټۍ کې اچي، هغه ته تعبیر النخل وای، هغه سره قجور ډیری کی. نبی اسلام چې مدینه منتلړ دی بدا کار کو اذا اصل کوي په قجور کی ویمه کوي، اکال قجور کم یو شولې حضور ته شکایت شو، انتم عالم بامر دنیاکم، دنیا په تاسو خپويږي دي کې مسله ځندې چې استاد جوار ګوډ کم کوونه نه کم کتاب کې الله مسله وګوره، دي کې مسلې ته حاجت نشتا، تجربه سره تعلق لري. جوارو کې ګوډ علم ور کوي، غنمو کې مثلا دوائی مایتای چې واخته نه لرشي، نو تا دنیا پکانو خپويږي چې کای کوي. بل پدې کې دا خاصیت ته چې دا کله ډوب شي بو بو کې نو بیا اوچیږي، لکه انسان چې ډوب شي بس بل چې سر ته نه کټ کې دا بیا ترقی نه کوي. دا لکه د انسان نه چې سر چې کم دی کټ شي، دا سو خاصیتونه دي په دې قجرو کې د انسان غون لکنه. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين، تاسو تراشه د غرونو نه کوټه اسمست جوړوي او فارهین خوش عیشا. فتقوا الله واتعون، الله نو یریږي او زما اطاعت وکړي. ولا تطيعوا امر المسرفين، اطاعت مکوئے دا امر دا مسرفینو. الذين يفسدون في الارض، اغا مسرفین دا دی صفت زامہ دے جس فساد کی بدمکہ کے، ولا يصلحون اصلاح نہ کی. قالوا انما انت من المسحرین، دیو تن تر ساحر کړي شو تا باندې چا جادو کوي غړي وړي خبرې کوي. مانته الله بشر مثلنا، نه ته مگر بشر زمون پشان. فاتواتن ان كنت من الصادقین، راتو کپ عالمی کته درشتونو نه. قال هذه ناقۃ الله شرم ولک شرم معلوم، والے دعایو کلا
او چې کم دینو ګټې نه وخره ووتله ګټې فریاد شروع شو او بیا وخلنګه شوله تا د پاره یو وار دی د اوبو او دې د پاره یو وار دی ولکم شرب یوم معلوم تا د پاره وار دی د ورځې معلومې د اوبو یو ورځ ټولې اوبه به وخیسکې یو ورځ به دي وړلې ولا تمسوا بسوء ممد اوخې لره په ضرر سره په سپینو مه وهئ نقصان ته مه رسوئ فیاخذکم عذاب عظیم او انتال در عذاب چې کوم دی نو دردناک فعقروها دی په سپینو والا ونډه کړه تقسیم یې کړه چا څو خبرېدو دی بیا ویشلې وه فاصبحوا بنادمین دی پیمانتیا کوونکي مانډومان کې ستاسو مخونه زیړ به وي په دویمه کې به سري په درېیمه کې به توري سرمه عذاب را ځي هغسې وشول په دې مذکور کې علامر الله د قدرت ونیول دی لره عذاب دی که علامر الله د قدرت اکثر مؤمنین اکثر دی ایمان راوړونکي دا نهم رکو شروع کیږي د سوره او شعرانا د دې رکو مکه سره مناسبت ظاهر دی مګر صالح سام واقع وا او د قوم د هلاکت دلته د لوط علیہ السلام او د قوم او د هغې د عاقبت د هلاکت د دې رکو خلاصه کما قطب صالح علیہ السلام د پاره اظهار د صفت تعدیل رحیمیت داغه واقع ذکر شو ذکر کوي واقع د لوط علیہ السلام د پاره د اظهار د عزیزیت د صفت او د رحیمیت وعاقبت المکذبین بل پدې کې انجام د مکذبینو والتذکیر بایام الله د الله په حوادث پن ور کول دي وبیان البدعه القبیحه فی قومی انا کار بدعت د په قوم کې هغه چې شروع د دین شو عمل قبیح چې لابد ان یقلا هغه سر بغض ساتي څوک منکر بیا مومي نو پلاته بدل کی کنی په جبدی بدل کی کنی پړ کې دوه بدل ګوري او بیان د مدد صفت تعزیزیت ته او د رحیمیت دا د دې رکو خلاصه ده کذبت قوم لوط المرسلین تکذیب کړو قوم د لوط علیہ السلام د مرسلینو دیو پیغمبر تکذیب ودا د ټولو شو ټول دغه چې اصول یو دي اذ قال لهم اخوهم لوط الا تتقون دی ته لور د په قبیله کې لوط علیہ السلام تا خدای نه یریږي انی لکم رسول امین تا رسول امانتګر فتقوا الله واطیعون لا نو یریږي زما اطاعت وکړي ما سو علی من اجر سوال کوم دا پدې تقریبا د اجر ان اجر الله علی رب العالمین د اجر زما مگر پر رب العالمین باندې دي اتاتون ذکرانا دا دی بدعت قبیحه او خاص مرادو تاسو رات کوي نارینه ته من العالمین د عالمیننا تن ما خلق لكم ربكم من ازواجكم پرېګه ته تا په کې رب ته د ازواج ساتونه بل انتم قوم عادون تجاوز کون کې د حد نام قالوا دیو تسوي لئن لم تنتهي لوط لتكونن من المخرجين فشرط دي که تمنه نشو الو ته خبرو خبرونه تبشید مخرجیننا وطن بدر بدی کو ذل خارج بدی کو قال عملكم من القالين دا عمل لپاره بد ګڼون کې ما بد عمل ته بد ګوري رب نجني واهلي مما يعملون رب خلاص کې موت ما اهل دا غره چې دی عمل کې فنجينا واهله خلاص اهل د دلرا الا عجوزا في الغابرين مگر ابوډه په غابرینو باقینو کې چا د اهلیه وا در پرده دی مرګري وا ثم دمرنا الاخرين بیا ما هلاك کا غنور امتنا عليه مطرا ورو ما په باران د کانو فسامت المنذرين بد باران دی رول شو ان فی ذلک علامه الله د قدرت کان اکثر مؤمنین نو اکثر ایمان راوړون کی وان ربک للعزیز الرحیم بشک رب تا عزیز دے غالب دے فمن انتقم باندې او رحیم دے چې پچا رحم کوي دا لسم رکو شروع کیږي د سورۃ الشعراء نه د دې رکو مخکې سره د ربط مناسبت ته مخکې د لوط علیہ السلام او د قوم واقع وا د شعیب علیہ السلام او د قوم واقع ده التم داغي عاقبت المنکرینو او نجات د مؤمنینو دلته عاقبت د منکرینو او نجات د مؤمنینو د دې رکو خلاصہ التذکیر بایام الله بین تکذیب الانبیاء سبب الهلاك فی الدنیا والآخرہ تکذیب د پیغمبرانو دا سبب د ہلاکت په دنیا کې او په آخرت کې و مدر صفت العزیزیت و رحیمیت بیان د مدد صفت د عزیزیت او دارنګ د رحیمیت باندې مراد مول خاص د دې خصوصي مراد د نشاندهی کوي من البخس فی الکیل والوزن چا نقصانو په طول پیمانه کې او په طول کې و اهمیت حقوق العباد بیان د اهمیت د حقوق العباد دی
مخلوق من عیال الله دا مخلوق په من عیال د الله دی اضرار لهم سبب دائن عذاب الله دی تضرر کول عام مخلوق عام پبلک تا دا سبب د دعوت ته عذاب الہی تا ته خدای عذاب ته دعوت ورکولی کذبت اصحاب الایکه المرسلین تکذیب کړو صاحبان د بیشی التدون جنگای وا دی په اصحاب الایکه باندې مشهور د مرسل بیا ته یو تکذیب د ټولو د زکا اذ قال شعیب الا تتقون شعیب تاسو تقوا نه کوئ انی لکم رسول امین تاسو رسول امانتګر فتقوا الله وطیعون تاسو خدای نه ویریږئ ازما اطاعت وکئ ازما من اجر سوال اجر لكم ان اجر الله على رب العالمین د امر پر رب العالمین باندې دی خاص باندې نشاندهی کوي او فل کلا پرور کوئی پیمانہ تکونو من المخسرین او مکی گئی د ځان ته نقصان کوونکو نه چې ډیر اخلي او لوی پیمانه د اغستو د پاري او ور د پاره د ورکولوي وجنوب القسطاس المستقیم او تاسو طول کوي په تل برابر چې پارسنګ بګنی ولا تبن اشاهم دا دو مردی کو خصوصي وو نقصان مګه د خلکو سينو د دي ولا تاسو فی الارض مفسدین مگر د مکه کې فساد کوونکی په نقصان سره په طول په پیمانه کې واتقوا الله الذي خلقهم الجبلة الاولين وریګه دا الله نه هغه الله تاسو پیدا کړی او په خواني مخلوق هم الله پیدا کړی قال انم من المساحرين تنه مگر مساحرین نه تا باندې کا جادو کړی دی ګډه وړه خبرې کوي انت الله بشر مثلنا نه مگر بشر زمون پشان وان نظنک من الكاذبین من ګمان کو بتا باندې مگر من خدای ان محمد ثقل انه شاندار من تا ګمان کو د دروژنو نه فاسقط علينا كسفا من قد عذاب وعید را کوي راو غردم نے ٹوٹا دا آسمان نا ان کنت من الصادقین کت درشتون نے قال رب عالم بما تعملون رب دعالی بات تاسو کم عمل کوئے فکذبوه دی تکذیبو کو فاخذهم عذاب یوم الذلہ عذاب در سائی ورد رالا گرمیوا کہ ہوا وا دیو تدلان دی ټول جمع شو اغینا اور پہ نازل شو انه کان عذاب یوم عظیم او عذاب در ذلوی ان فی ذلک آیا دی مذکور کا علامه د الله د قدرت ما کان اکثرهم مؤمنین نو اکثر د دی ایمان راوړونکي د ولسمر کو شروع کیږي د سورۃ شعراء نه د دې کومه قبل سره د عربت مناسبت ته مخکې د انبیاء علیهم السلام ذکرو ادا اقوام دا تقریبا د پیش د شپږو پیغمبرانو واقعات ذکر شو او عواقب د دي دلته په اخر کې ذکر د خاتم الانبیاء علیہ السلام دے اور تکذیب دا سبب دا ہلاکت تے لکہ تکذیب دا غی سبب دا ہلاکت دا غی قومنوں کنا دا دیرو کو خلاصہ یقال مخالفی القرآن الکریم والنبی الکریم علیہ السلام بأنکم ان لم تقبلوا الدعوتا ویعاملوا معکم مثل معاملتهم کتاسو دا پیغمبر اسلام دعوت قبول نکے او دا قرآن دعوت قبول نکے نستاس باغ معاملی لکاغی سره چوا پیزاد صفت تعزیزیت او در رحیمیت سره بل بیان دے د شان د قرآن کریم وان متاع الدنیا لا يكون دافعا لعذاب الله تعالی د دنیا سامان د دنیا جاه جلال دا سبب د دفع د عذاب د الله نه ګرځي نو فلا يغتروا بالدنيا دنیتی په دې دنیا د دې دوکه کیږي نه په دې خپل اقتدار په خپل رتبه په خپل مالداري دی دی دوکه کیږي نه ان سریعت الانقلاب دا سریع الانقلاب دا بل دعوت الى التوحید دعوت توحید تا انس اولا للاقربین اول اصلاح چې کوي د خپلوانو بکې پل کور کې به اصلاح کوي پل چم کې بکې